او د څو پیسو دپاره خلک وجنه مړي کوه د څو پیسو دپاره خلک وجنه مړي کوه چا نه یارېږي خلک ځان دپاره څه نه کوي ډېر ښه دا شعر بیا ووایه د څو پیسو دپاره خلک وجنه مړي کوه چا نه یارېږي خلک ځان دپاره څه نه کوي حد دی یار ناشاده چېرته کډه وړې د مستقبل دپاره واه ناشاده چېرته کډه وړې د مستقبل دپاره دا داسې ملک دی زمرد پکې پیدا نه بیا ووایه شعر زبردست ناشاده چېرته کډه وړې د مستقبل دپاره دا داسې ملک دی زمرد پکې پیدا نه کوي ډېر زبردست زه په ژوند د پتنګانو ډېر مین یم زه په ژوند د پتنګانو ډېر مین یم ما ډیوه سم د ماښامه د وجلې هسې نه چې اسویلي مې د خولې وځي هسې نه چې اسویلي مې د خولې وځي ځکه خولې د پرهرونو مې ګنډلي السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ملګرو یو ځل بیا ستاسو سره مخاطب یم د خپل فیسبوک پاڼې نه فاضل اکمل ټیم ملګرو نن راغلي یو یو داسې شخصیت له چې د هیڅ قسم تعارف محتاج نه دی شعرونه به هم ترې اورو غزلې به هم ترې اورو خو ستاسو به یو مینه او مننه وي چې زموږ ویډیو به سکپ کوئ نه د اخر پورې به زموږ ویډیو ګورئ نو نشاد خان په پروګرام کې درته هرکلی وایم ډېره مننه یو جهان مننه ستا د راتګ ستا د تکلیف ستا د پښتو ادب سره د مینې ډېره زیاته پیرزونه نشاد خانه په غزلې به هم راته وایي شعرونه به هم راته وایي خو دا راته ووایي چې ستاسو ژوند څنګه روان دی شکر الحمدلله ډېر ښه بهترین ژوند دی زبردست ژوند دی او نن سبا ژوندون خو د حالاتو وجه سره له خلکو ګران دی خو نه الحمدلله زموږ ژوند ډېر ښه تېرېږي پښتو ادب ته موږ ورکوو نوم خو موږ ستاسو هم ویلو خو بیا هم دغه کتونکي چې کوم زموږ د فیسبوک د پاڼې دي زما د فیسبوک د پاڼې چې کوم کتونکي دي نو هغه تا په اوله ځل باندې ګوري نو د دوی سره معمولي شانتې خپل تعارف وکړي زما نوم حسن خان دی او تخلص مې ناشاد دی لکه حسن ناشاد او د بټخیلې اوسېدونکی یم او د پښتو ادب سره تقریبا د 40 کالونو وابسته تاسو د پښتو ادب دپاره ډېر ښه کار کوئ ماشاءالله خو دا راته ووایئ چې تاسو د خوښې شاعر کم یو ده هر هغه شاعر چې د پښتو خدمت کوي هغه زما د خوښې شاعر ډېره مننه او دا راته ووایئ چې تاسو دا لیک د کم وخت نه کوئ د پښتو ادب دپاره چې کوم لیک کوئ نو تاسو د کم سن نه تاسو لیکل کوئ سن غالبا 1978 نه وړوکی وم چې د سکول 1978 نه جی ډېره مننه تاسو به تر اوسه پورې د خیر څومره غزلې او شعرونه لیکلي تاسو څه دغه شته ده داسې خو په تعداد راته به نه معلومې خو 4 کتابونه مې دا ساعت چاپ دي د دغه کتابونو چې کوم نومونه وي نو دغه موږ سره شریک کړئ زما اولنی کتاب چې کم دی درزونه دی درزونه چې په انګریزي کې وته کریک وایي کریک زما بل دی بڼه چې کمی ته ذخیره وایي ذخیره او دریم زما د مینې سندرې دی د مینې سندرې او څلورم کتاب زما دی مزل د غزل پلور ډېره مننه کتونکو ته به انشاءالله را سره د خیره څه شریک کوئ نو د کتونکو فرمایش په سر سترګو زه وایم چې یو غزل درته ووایم ارشاد جي او تا د رومانس ذکر وکړو نو رومانس غزل به ته ووایم د هغې نه به ته مخکې یو 2-3 شعره ووایم چې زه په خیرات کې مدام وړه ورکوم څوک راله زړه راکړي زړه زه په خیرات کې مدام وړه ورکوم څوک راله زړه راکړي نو زړه ورکوم ما نه به وچې شونډې چېرته نه ځي په میلمستیا کې ورله خوله ما نه به وچې شونډې چېرته نه ځي په میلمستیا کې ورله خوله ورکوم او زما په وینو شونډې سرې ګرځوي جانان له ویني د خپل زړه ډېر ښه او تاسو د رومانس فرمایش کړی و نو غزل درته وایم چې څه به ټول عمري د هر چا زړه ساتم نه زړګیا نور ښکلي زه نه ساتم واه بیا وایه دا شعر ډېر زبردست څه به ټول عمري د هر چا زړه ساتم نه زړګیا نور ښکلي زه نه ساتم واه فاضل صاحب غلو په شان به څه کوڅو کې ګرځم غلو په شان به څه کوڅو کې ګرځم خپلو ته به سهار وخت کوڅه ساتم واه بیا وایه دا شعر ډېر غلو په شان به څه کوڅو کې ګرځم خپلو ته به سهار وخت کوڅه ساتم ډېر ښه
او یاره بارا بس یار دی ژوندې وي تل یری یاره بارا بس یار دی ژوندې وي تل تل دغه دعا ورته په زړه ساتم تل دغه دعا ورته په زړه ساتم او کلک زه مسلمان یم په خیال ګرځم کلک زه مسلمان یم په خیال ګرځم په اوږو باندې یوه یوه فرښته ساتم ډېر ښه دا بیا وایه زبردست کلک زه مسلمان یم په خیال ګرځم په اوږو باندې یوه یوه فرښته ساتم ډېر ښه او چوته تل شمله د پښتنو ساتم چوته تل شمله د پښتنو ساتم کټ ساتم وزې ساتم جر ساتم ډېر ښه چوته تل شمله د پښتنو ساتم کټ ساتم وزې ساتم وجره ساتم ډېر ښه او سر پې د اغیارو غوڅولی شم سر پې د اغیارو غوڅولی شم سر پې د اغیارو غوڅولی شم توره ساتم ډال ساتم نیزه ساتم ډېر ښه بیا وایه دا سر پې د اغیارو غوڅولی شم توره ساتم ډال ساتم نیزه ساتم او خپل ضمیر په خپله پکې ګورم خپل ضمیر په خپله پکې ګورم خپل ضمیر په خپله پکې ګورم زړه کې یو وړه شانه هیله ساتم های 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 بیا وایه دا شعر زبردست خپل ضمیر په خپله پکې ګورم زړه کې یو وړه شانه هیله ساتم زړه کې یو وړه شان آینه ساتم او ما ناشاد نه هېڅوک خفه کېږي نه ما ناشاد نه هېڅوک خفه کېږي نه نه تمه د هیچا نه د څه نه ساتم تمه د هیچا نه د څه نه ساتم بنګړو متعلق غزل دی ډېر ښه ارشاد ما نه یې غوښتلي پېښوري بنګړي ما نه یې غوښتلي پېښوري بنګړي ما ورله راوړې بېلوري بنګړي واه بیا وایه دا ما نه یې غوښتلي پېښوري بنګړي ما ورله راوړې بېلوري بنګړي واه کله د مستۍ نه شړنګوي بنګړي کله د مستۍ نه شرنګوي بنګړي کله د مستۍ نه ماتوي بنګړي کله د مستۍ نه ماتوي بنګړي کله د مستۍ نه شړنګوي بنګړي کله د مستۍ نه ماتوي بنګړي او ما چې تا چې د بنګړو لاسونه ډک کړله واه تا چې د بنګړو لاسونه ډک کړله او تا کړله جانانه قیمتي بنګړي تا کړله جانانه قیمتي بنګړي تا چې د بنګړو لاسونه ډک کړله تا کړله جانانه قیمتي بنګړي او شړنګ د بنګړو سره اوده شمه شړنګ د بنګړو سره اوده شمه هم سهار وختي مې پاسوي بنګړي ډېر ښه بیا وایه شړنګ د بنګړو سره اوده شمه هم سهار وختي مې پاسوي بنګړي هغه فاضل صاحب هغه وخت جامو کې نه ځایېږم هغه وخت جامو کې نه ځایېږم دا چې سویلو ته پسخوي واه ډېر ښه دا وایه بیا مننه چې هغه وخت جامو کې نه ځایېږم دا چې سویلو ته پسخوي بنګړي ډېر ښه او دا بنګړي زړه پورې نیولې دي دا بنګړي زړه پورې نیولې دي دا بنګړي زړه پورې نیولې دي او څو ځل د ورځې ښکلوي بنګړي واه بیا وایه دا شعر زبردست دا بنګړي زړه پورې نیولې دي څو ځل د ورځې ښکلوي بنګړي ډېر ښه او زه د بنګړو خبرې پیژنم زه د بنګړو خبرې پیژنم بام نه راته دا چې پړقوي بنګړي واه ډېر ښه ډېره مننه زه د بنګړو خبرې پیژنم زه د بنګړو خبرې پیژنم بام نه راته دا چې پړقوي بنګړي بام نه راته دا چې پړقوي بنګړي او یا ناشا د لاسې خاورې نه غواړم واه یا ناشا د لاسې خاورې نه غواړم پیغلو له چې څوک هم جوړوي ډېر ښه حد دی یا ناشا د لاسې خاورې نه غواړم پیغلو له چې څوک هم جوړوي بنګړي ډېر ښه تا د دغه خبره کوله چې دوه شعره چې بل به محترم نشي تر هغه وخت واه څوک پورې په خپله محترم نشي بیا وایه زبردست بل به محترم نشي تر هغه وخت څوک پورې په خپله محترم نشي ډېر ښه دی چې زړه پکې قیمه قیمه کباب شي واه چې زړه پکې قیمه قیمه کباب شي په داسې ژوندون څه کې چې عذاب شي ډېر ښه چې زړه پکې قیمه قیمه کباب شي په داسې ژوندون څه کې چې عذاب شي چې ستا د ژوند مقصد په ډاګه نه کي چې ستا د ژوند مقصد په ډاګه نه کي نو ورک دې بېماني دغه کتاب شي نو ورک دې بېماني دغه کتاب شي ډېر ښه یار غزل درته وایم چې هغه ښه مشر وي هغه ښه مشر وي ښه مشر وي د حق چې فیصله نه کوي د حق چې فیصله نه کوي هغه ښه مشر وي د حق چې فیصله نه کوي دلته کې هغه سړی ښه دی چې څوک دلته کې هغه سړی ښه دی چې څوک ښه نه کوي دا بیا وایه هغه ښه مشر وي د حق چې فیصله نه کوي دلته کې هغه سړی ښه دی چې څوک ښه نه کوي ډېر ښه او څه په ارامو کې مزه وي په ارام وي سړی څه په ارامو کې مزه وي په ارام وي سړی په حلالي کو سلطاتانو بروسه نه کوي ډېر ښه بیا وایه دا زبردست څه په ارامو کې مزه وي په ارام وي سړی په حلالي کو سلطاتانو بروسه نه کوي ما وایي لکه د ماري اچولي په جایداد وي خېټه
لکه د ماري لکه د ماري اچولي په جایداد وي خېټه هر اور مزو کې وي چې څوک د خوري څه نه کوي. هاي بیا وایه دا شعر لکه د ماري اچولي په جایداد وي خېټه هر اور مزو کې وي چې څوک د خوري څه نه کوي. او ډیګری دې کېده کلی کلی په ښار مه ګرځېږه. ډیګری دې کېده کلی کلی په ښار مه ګرځېږه. ډیګری دې کېده کلی کلی په ښار مه ګرځېږه. داسې کار نشته ګوره تاله چې پیسې نه کوي. هاي ډېر زبردست. ډیګری دې کېده کلی کلی په ښار مه ګرځېږه او داسې کار نشته ګوره تاله چې پیسې نه کوي. ډېر ښه. د کلي مشر وي عجیبي او منبر د کلي. د کلي مشر وي عجیبي او منبر د کلي. او منبر د کلي. د کلي مشر وي عجیبي او منبر د کلي. د خدای دپاره د غریب خدمت کې تلل نه کوي. بیا وایه دا شعر زبردست. د کلي مشر وي عجیبي او منبر د کلي. د خدای دپاره د غریب خدمت کې تلل نه کوي. ډېر ښه. او د څو پیسو دپاره خلک وجنه مړي کوي. د څو پیسو دپاره خلک وجنه مړي کوه. چا نه یارېږي خلک ځان دپاره څه نه کوي. ډېر ښه. دا شعر بیا ووایه. د څو پیسو دپاره خلک وجنه مړي کوه. چا نه یارېږي خلک ځان دپاره څه نه کوي. حد دی یار. او ناشاده چېرته کډه وړې د مستقبل دپاره. واه ناشاده چېرته کډه وړې د مستقبل دپاره. دا داسې ملک دی زمرد پکې پیدا نه. بیا وایه شعر زبردست. ناشاده چېرته کډه وړې د مستقبل دپاره. دا داسې ملک دی زمرد پکې پیدا نه. ډېر زبردست. ناشاد خان ډېره مینه او مننه چې تاسو موږ ته دومره ټایم راکړه په دومره لنډ تنګ وخت کې. خو دغه مسافرون هم زمونږ دا پروګرام ګوري نو دوی ته هم را سره دا دوه درې شعرونه یا داسې معمولي شانتې غزل ډالۍ کوي. نو تاسو به ډېره مینه او مننه وي. ډېره مننه مسافرونو. خو وړه کې زه ډېر احترام لرم. تل ورته دا دعا کوم چې الله تعالی دې خپل مقصد کې کامیاب او کامران وګرځوي. ځکه چې ما په خپله ډېره مسافري کړې ده نو د هغې نه مخکې دوه درې شعر دي چې نه بدلېږي دا زما نامه به وي. نه بدلېږي دا زما نامه به وي. ګوړه یم که هر څومره خوږه شم. ګوړه یم که هر څومره خوږه شم. نه بدلېږي دا زما نامه به وي. ګوړه یم که هر څومره خوږه شم. ډېر ښه. او ونه یم دغه مې د وسه دي. ونه یم دغه مې د وسه دي. سوری شمه ګل شمه میوه شمه. واه ډېر زبردست. ونه یم دغه مې د وسه دي. سوری شمه ګل شمه میوه شمه. واه. او فکر خپنیولی مې شي هغه وخت. فکر خپنیولی مې شي هغه وخت کله چې د ځان پرېږده شم. ډېر ښه. غزل تاسو د مسافرو دپاره ووایئ خو د مسافر دې دا ځان ته په ډېر څه منظور کړي چې تا له اخر څه راوړم. تا له اخر څه راوړم. په څه راوړم. په څه راوړم. تا له اخر څه راوړم. په څه راوړم. هر څه چې راوړم نو وایم چې ښه راوړم. واه. تا له اخر څه راوړم. په څه راوړم. هر څه چې راوړم نو وایم چې ښه راوړم. ډېر دې راته وجړل قلا رشه. بیا دې راته وجړل. ډېر دې راته وجړل قلا رشه. دا ځلې به تا له زه میوه راوړم. واه. ډېر دې راته وجړل قلا رشه. دا ځلې به تا له زه میوه راوړم. ټوله ورځ په نور ستړی ستومانه شم. ټوله ورځ په نور ستړی ستومانه شم. بیا هم مات وجود او ستړی زړه راوړم. واه بیا وایه زبردست. ټوله ورځ په نور ستړی ستومانه شم. بیا هم مات وجود او ستړی زړه راوړم. ځان دې کو سینګار زما په سترګو. ځان دې کو سینګار زما په سترګو کې. ځان دې کو سینګار زما په سترګو کې. ووایه وسله آینه راوړم. واه. ځان دې کو سینګار زما په سترګو کې. ووایه وسله آینه راوړم. ته دې روپۍ جمع خزانه کې کا. ته دې روپۍ جمع خزانه کې کا. تاله به اختر له زه جوړه راوړم. ډېر ښه. ته دې روپۍ جمع خزانه کې کا. تاله به اختر له زه جوړه راوړم. او تا په لوګو سترګې کړې ترخې ترخې. تا په لوګو سترګې کړې ترخې ترخې. نن درله رانجه خواږه. واه ډېر. تا په لوګو سترګې کړې ترخې ترخې. نن درله رانجه خواږه خواږه راوړم. یا جانانه تا به خفه نه کړم. یا جانانه تا به خفه نه کړم. یا جانانه تا به خفه نه کړم. بیا دله په قرضلو پټه راوړم. ډېر ښه. دا بیا وایه. یا جانانه تا به خفه نه کړم. بیا دله په قرضلو پټه راوړم. واه. زه ناشاد لوی شوی یم غمونو کې. زه ناشاد لوی شوی یم غمونو کې. څنګه د خوشحالۍ د لمحه راوړم. ډېر ښه. زه ناشاد لوی شوی یم غمونو کې. څنګه د خوشحالۍ یوه لمحه. ډېر ښه. والسلام. ناشاد خان ستاسو ډېره مینه او مننه چې موږ ته هم ټایم راکړه. او دغه کتونکو ته زما یو معمولي شانتې ریکویسټ چې څوک هم دلته راځي نو باقاعده تاسو دوی سره رابطه هم شئ کولی دي. پرسنل نمبر هم ستاسو موږ شیر کوي انشاءالله چې چا ته هم ضرورت او دغه کتونکو ته
ریکویسټ دی چې دغه زمونږ د لایک او د شیر بټن مه هېروئ انشاءالله راځو به ستاسو دپاره او خاص کر مسافرو دپاره به مونږ داسې پروګرامونه ریکارډ کوو چېرته مې ښه د باد اوسئ بریالي اوسئ السلام علیکم ورحمة الله وبرکاتو سلام علیکم.